مسلمان یم منون کې د قران یم د لوی الله بنده یم منون کې د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخی یم کلمه مسلمان یم منون کې د قران یم د لوی الله بنده یم منون کې د هغه یم د خاورې نه پیدا یم بچی زه د هوا یم زه څومره قیمتي یم خو بیا هم دوزخی یم باران د میکائیل منم ز شان د جبرائیل منم ز روب د ازرائیل منم شپیلی د اسرافیل منم حابیل منم قابیل منم لخر د ابابیل منم د رحم د سوالی یم خو بیا هم دوزخی یم ادم منم هوا منم عیسا منم موسا منم منم ذبیح الله منم منم خدید الله منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم هارون منم قارون منم د هر دور قانون منم په دین محمدی یما خو بیا هم دوزخی یما زه دین منم قران منم منرسب زه دین منم قران منم زستا واړه یاران منم زه دین منم قران منم زستا واړه یاران منم علی منم عمر منم صدیق منم عثمان منم د زړه نه اهل بیت منم مین په دوی بیخی یما خو بیا هم دوزخی یما زه دین زه مونږ کوم زکات منم زه مونږ کوم زکات منم قران منم مشکات منم زبور منم تورات منم حکمونه د جهاد منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم ابو داود ابن ماجه منم زهر صحیفه منم منم صحیفه منم زواړه مجزه منم منم صحیفه منم زواړه مجزه منم ماران منم چینه منم ولیانو سلسله منم د عقل نه خالی یم خو بیا هم دوزخی یم د مصر د کوچی قصه د خولی زلیخی قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغه قصه د مصر د کوسی قصه د خولی زلیخی قصه یوسف لیده د شپې قصه په خوب کې د هغه قصه په سور ور کې د ټال قصه منم د بلال قصه په سور ور کې د ټال قصه منم د بلال قصه مین په حبشی یم خو بیا هم دوزخی یم هورشتا غلمان بوی هورشته غلمان د وی جنت کې شات روان د وی خوږی پستی او به وی شراب به وی شوده به وی په خیال کې جنتی یم خو بیا هم دوزخی یم او دوزخ به وی ماران به وی دوزخ به وی ماران به وی سور ور لړمانان به وی تیری به وی تور تم به وی خولی به وی زوقم به وی په تمه د خلاصی یم خو بیا هم دوزخی یم او دانشا ګنا نه کوم دانشا گناہ نہ قوم اس غم د دنیا نہ قوم ستم ز پچا نہ قوم غنم و لغلا نہ قوم د ذکر ریا نہ قوم د فکر سودا نہ قوم د مکر جڑا نہ قوم د قبر خندا نہ قوم اس غم زده چا نہ قوم بس دم په مولا نہ قوم دانشا گناہ نہ قوم اس غم د دنیا نہ قوم ستم ز پچا نہ قوم غنم و لغلا نہ قوم د ذکر ریا نہ قوم د فکر سودا نہ قوم د مکر جڑا نہ قوم د قبر خندا نہ قوم اس غم زده چا نہ قوم بس دم په مولا نہ قوم یاران وای ولیما خو بیا هم دوزخی یم منم.